Assalamualaikum Zain, fabulous video. Mostra chikama do gude nostra do gude sharbat gula do halim bahim rosa nostri odane lewa de sharbat gula chikam malik sir de yobal malgara da gam sa nostri jishni azadi re liwa de jangir karwan o sahib el khair foundation taraf na nawa khatma shola us mung wapas rawan yo da gude chikam do da drop ko halim bhai de jagere le maqsad sa wo bya de دغیر لیلا چکم دی شربت گولا رو وستل ایده ایسا مقصد و مدار تلگویا مننا سا بیل بایی دا خود در خوالی پختنا و که خانک لگن سول دیر دا پختنا که ایمون جس بیلیم روستا و چنگیم روستا دا دا سی کورو چی نند خوشوالی وریزوا و لکن دی بیسول دی سایا ویل پر فوندیشن دی طرف ریلی منا تیت شری و چکم دی بیلوارت نا روانش سوی و تواجی او داسی د مدلی چوک داسی بڑا خراب جوزو ګرون باندې بیا داس په دا کومه کو خیر کې له کوم غره تو شو ا شربت ګره مون ویل نه ما کړه او سلام انوایټ کړه دای وس سلیبریټی دو ا مونږ هم دا وختل چې دام روشی د خوشاله ورځ دو مون سره د مشکل شي دا کی او لگا غو خوانتی اوخدی غریلی نه نو ماشاءالله خخوا شولا و کسی پاکستان جان دائم اچھا ولی دین دا منی اظہار کری اخال کو پا ویڈیو کی کتل یو اچھا می کبھی گاڑ وارڈ کڑے ہو اونا ننگی می کب ننی گاڑ وارڈ ننگی گو اکرال تا خوی گاڑ وارڈ کڑے ہو او خخ پنی کسی پاکستان جان دائم دغی والی سب سمو خبر او کرنو اگر چیرہ مونگو لوکا کے چکم دیر مساری دیر پسماندہ دو کنا چې دا مو ځکه دلته راوستلې سپیشل چیرې دا د خلکو اواز جوړ شي مطلب خلکو اواز کول شي دا خبره سکولونه نشته د نورینو هم نشته نو خو بیا هم نشته کنه او بل لیګو ډېر غټم سلام نو په کور دي چې دا مسالې حل کړی شي ځکه چې دا لوکي داسې دي چې دا پر روان وخت کې ډېر فائدہ ورکولی شي ملک لا هم د ټوریزم په دغه کې هم داسې زراعت وغیره چې کمې شوبي دا ټولو کې نو والد صاحب هم رسنه واستوي هغه هم خبره کوي همدا خپل میسج چې کوم دی او څه نیت باندې راغلی هغه به ورته شریک کړي نوال خوزه جنگی کروان سے ویل پر فاؤنڈیشن شکریہ ادا کون چاہوں انوائٹ کو ہم جو رکھو پھر ہوں گے جس نے زیادہ بریلی کی اگر اکڑلا ڈر شکریہ ادا کرو جو بھی مکھ ہوں اور آج مطلب کبیر بھائی سے ہم ویڈیو کھڑی ہوا ہو اگر تم میسج کھڑا ہو مکھا میسج ہو سن ہوں موږ د خپلې لوکې په نسبات باندې تننګ مغلي وو د خپلې لوکې د اوځو چې تولې پر اچ په هغه کې موږ دوه غټې مسالې دي مسالې خو ډېرې دي تور ټول تیرو کې اورال مسالې شته خو تختکی کې دوه داسې مسالې دي چې یو خو غوره د اوبو موږ ډېره غټه مسالا ده پته جدید دور کې موږ ښځې وټو سم مسالونو اوپر وړي ډېره غټه مسالا ده او بله د سکولونو ښځه زرانه سکول خو سره نومه هم نشته دی او نرینه چې کوم نیل سکول دی هغه فریمري سکول دی په هغې نه یوه نیمه غنټه مزال دی پیدل باندې یوه نیمه یو سیټ نه وای نیمه بس سیټ نه نو مونږ دلته ماشومان چې کوم دي دا چې پنځو کلو شي شپږو کلو شي سکول داسې وایي مونږ هلته ماشومان چې تیرہ سالو پندرہ سال بارہ سال بیٹھ کے شي سکول داسې نو مونږ هم ډېر ماشومان عمرونه دغه لس خارو شته چې هلته سوله شته نه نور کوم ماشوم یې څنګه دونه لرې مزال وکړي نو مونږ د حکومت نه دا ریکوست کوو خبر سے بل بھائی لکھا مجھے ڈیر واہ نہ پلاننگ ہو خوش کر دی جہانگیر جی دا خواہش ہو چل داوڑ کی روشی جی کو میرے دور مسالہ دو دادی دے پخلا بندی ہوئی چی نو دس بیوی چی دا سلیبریٹی خلق ڈیر کا سلیبریٹی دادا سی اور سلیبریٹی جوڑا شولا کا سنگی دے افغانستان شربت والا جوڑا شری ہوا بس داد اللہ تعالیٰ ویر کڑی دے لکشی ساڑائی مشہور شی بالکل دا وز لکشی نہ مشہور ہے شولا ادی چے اگا یو ٹویٹ میں کتلو پاگا کی دا باقاعدہ اگا جو منسٹر دے اگر ویلیو کنا کہ دا پختون دومرا خخ پولی خلق دی چے گورا دو میک اپ نشی کولے
دو میک اپ نشی کولای او د سودار یو څه دود دی په ستر کې هغه کوم تصویر چې اول هغه مری کولای ها خوشاله ای ها وګڼې نه کنه خوشاله ای چې دا تللی ها چکر دیو او دا جمعی چا چولی دا چیش جمعی پاکستان آخر ہے کہ شربت گلا ہوئی چی پاکستان پاکستان زندہ آباد تیز بھائی پاکستان زندہ آباد پاکستان زندہ آباد شربت گلا زندہ آباد صحیح